د افغانستان کرکټ لوبډله به د جون په 14مه د هند په وړاندې ټیسټ لوبه کوي. دا لوبه له دې وجې تاریخي اهمیت لري چې د کرکټ نړیوالې شورا د بشپړ غړیتوب ترلاسه کولو وروسته د افغانستان لومړی ټیسټ میچ دی. د ډیرو سترګې ځوان بالر راشد خان ته دي. هغه په دې وروستیو کې په هندي پریمیر لیګ سیالیو کې ډېرې ویکټې واخیستې او ښه وځلید. نوموړی څه موده مخکې ویلي وو چې افغان لوبډله به لا نور پرمختګ کوي. هدف همدا ده چې افغانستان ته بریاوې راوړو او د افغانستان چې کوم فل ممبرشپ موږ ته میلاو شوی دی د هغې څخه ګټه واخلو او دغسې نورو غټو لوبډلو ته ماتې ورکړو. اوس افغانستان کرکټ ډېر پرمختګ کړی، ډېر مخکې تللی دی، لکه اوس موږ ته فل ممبرشپ هم ترلاسه کړی دی، نو موږ داخلي کرکټ هم ډېر ښه شوی دی. د هند پشان پر مختللې او تجربه لرونکي لوبډلې په وړاندې به د افغانستان غوندې نوې لوبډلې ته د سیالۍ ګټل ستونزمن وي. مشر یې اصغر ستانکزي په فکر د بایلات په فکر کې نه دي. زمونږ ټیم ډېر ښه دی، انشاءالله موږ به مثبته لوبه کوو. ګورو چې څوک یې ګټي، خو ګټل او بایلل مهم نه دي. د هند پشان تکړه لوبډلې سره له سیالۍ کولو تجربه اخیستل مهم دي. د افغانستان او هند ترمنځ دغه تاریخي 15 ورځنۍ لوبه په بنګلور کې کیږي.